Assalamu alaikum. نن چې کوم دی زموږ سره د کوارډینیشن اینڈ کنټرول چپټر چې کوم دی دا دویم نمبر لیکچر دی. په دې لیکچر کې به ان شاء الله د نیورون باره کې خپل ډیر سره خبره کوو چې نیورون وایي څه ته، د نیورون سټرکچر باره کې به خبره کوو، د نیورون چې کوم فنکشن دی کوم کار دی هغه باره کې به صحیح شو لګا نه. تاسو وګورئ ما په وړاندې لیکچر کې دا ویلو چې زموږ په باډي کې چې کوم میسج راځي هغه زموږ سره د نیورون په تور باندې صحیح شو لګا نه. اوس په دا نیورون وایو چې د نیورون سټرکچر څنګه دی صحیح شو لا. نو د نیورون وړاندې ډیفینیشن ته ګورو چې زموږ سره د نیورون ډیفینیشن څنګه دی صحیح شو لګا نه. دلته ما چې کوم د نیورون ډیفینیشن لیکلی دی چې structure and functional unit of nervous system صحیح شو لګا نه. په روان لیکچر کې ان شاء الله د نروس سیستم باره کې خپل ډیر سره خبره کوو، د هیومن نروس سیستم باره کې زموږ سره د هیومن چې کوم دی هیومن نروس سیستم هغه زموږ سره دی، یو زموږ سره سنټرل نروس سیستم دی او بل زموږ سره دی پریفرل نروس سیستم صحیح شو لګا نه. ان شاء الله نیکسټ لیکچر کې کوم دی هغه باره کې ډیر سره خبره کوو. اوس دلته دومره ځان سره یاد ساتئ چې نیورون زموږ سره سټرکچر اینڈ فنکشن یونټ دی د نروس سیستم صحیح شو لګا نه. څنګه زموږ سره سیل چې کوم دی سټرکچر اینڈ فنکشن یونټ دی زموږ لیوینګ ارګانیزم صحیح شو لا. دغه شان دي زموږ سره د نیورون هم سټرکچر اینڈ فنکشن یونټ دی د نروس سیستم څنګه د امي چې زموږ سره د نیورون په تر باندې زیات صحیح شو لګا نه. دا خو زموږ سره ډیفینیشن. اوس پر شو فنکشن دا صحیح شو لګا نه. د نیورون زموږ سره فنکشن څه دی، کار څه کوي نیورون to carry nerve impulse from one part of the body another part. ورته سموي کنه زموږ په باډي کې چې کوم دا میسج راځي د یو پارت نه بل پارت نه دا زموږ سره د نرو امپلس په تر باندې زموږ سره د نیورون چې کوم دا نرو امپلس وړي د یو باډي پارت نه بل باډي پارت نه صحیح شو لګا نه. مطلب میسج وړي in the form of nerve impulse صحیح شو لګا نه. ها او دا ځان سره یا ساتي نیورون ته بل نوم هم وایي نرف سیل وته وي څورته وي نرف سیل وته دا سره یا ساتي صحیح شو لګا نه. نرف سیل دا د نیورون چې کوم دی دیم دا هم ورته وایي صحیح شو نه. ها اوس پر شو سټرکچر تا د نیورون سټرکچر زموږ سره څنګه دی consists of three parts. نیورون زموږ سره په دریو پارټو باندې مشتمل دي، درې حصې دي. وړاندې زموږ سره د سیل باډي د دیم نوم وایي سوما ورته وایي سوما ورته وایي. دویم پارټ زموږ سره ډینډرایټس دی او دریم پارټ زموږ سره د اگزان. اوس دا درې پارټ چې موږ کوموي دا په ډایګرام کې په ډیټیل سره په دې باندې ځان پوهه کوو صحیح شو. کنسپټ کلیر کوو په دې باندې. دلته ما شاو ورته کې د نیورون چې کوم دی سټرکچر جوړ کړی دی په دې کې به اوس کوم موږ پارټ وي دا درې دا به چې کوم دی په ډیټیل سره اوس وایي صحیح شو لګا نه. ها دلته زموږ سره وړاندې ما لیکلي د سیل باډي زموږ سره دا پارټ نه دا پارټ زموږ سره دی دا موږ وایو سیل باډي سو دا وایي سیل باډي. په دې سیل باډي کې دنه زموږ سره نیوکلیس دا زموږ سره څه دا زموږ سره د نیوکلیس څه شي دی نیوکلیس دا سره یا ساتي صحیح شو لکه دا زموږ سره نیوکلیس څه شي دی په دې کې دنه په سیل باډي کې زموږ سره دنه وی نیوکلیس او موږ تاسو په در په نیوکلیس کې دنه زموږ سره کوم دي مختلف قسم دلته ارګانیلز دي لکه ګالجی باډي شو رایبوسوم شو د شان زموږ سره نور قسم چې کوم ارګانیلز دي هغه په دې کې زموږ سره موجود دي صحیح شو لکه دا زموږ سره د سیل باډي څه شي سیل باډي دا زموږ سره د سیل باډي څه شي سیل باډي لکه ها او دې ته موږ سوما هم وایو په دې کې د نیوکلیس کې موږ وایو. اوس د سیل باډي نه زموږ سره سب برانچز سب فایبر چې کوم دي هغه څه شي ارایل شي راوځي هغه برانچز ته هغه فایبر ته موږ وایو ډینډرایټس سو ته وایو ډینډرایټس which is single fiber ارایل شي هغه ته موږ ډینډرون وایو او چې کوم زموږ سره د پلورل دي هغه زموږ سره ډینډرایټس صحیح شو لګا نه. اوس زموږ سره د سیل باډي نه د ارایل شي اگزام دا زموږ سره یو لانګ چې کوم دی چین دی یو برانچ تاسو وایي شي دا زموږ سره ارایل شي دی سره د سیل باډي. اوس د سیل باډي په اند کې زموږ سره دینه سو برانچ دینه هم ارایل شي هغه ته موږ وایو اگزان ټرمینل سو دا وایو اگزان ټرمینل دا زموږ سره مطلب د لاس پارت.
اوس مونږ دا خو د نیورون هغه سمپل سټرکچر دی. اوس څنګه چې زموږ سره دا نیورون میسج څنګه ولیږي ګوره ځان سره یاد ساتئ چې کله هم ریسپټر میسج ریسیو کی صحیح شو لګا هغه سټیمولس چې کوم دا هغه ریسیو کی موږ په وړاندې لیکچر کې وایو هغه ریسپټر چې کوم دی کنه هغه راشي ډندرایټس ډندرایټس راشي هغه زموږ سره ډندرایټس کی ریسیو ډندرایټس هغه میسج هغه ریسیو کی صحیح شو لګا واخلي اوس دا ډندرایټس چې کوم دی کنه دا میسج ورکی سیل باډي سیل باډي لیول کې دلته تاسو یا ساتي ښه چې څومره زموږ سره ډندرایټس په ګریټر نمبر کې مطلب په زیات مقدار کې کوانټیټي سیواوي نو دومره به هغه زیات چې کوم دی میسج به هغه څه کې اخلي صحیح شو کنه دا سره یا سره انفارمیشن به زیات هغه ریسیو کوي صحیح شو دا په اړه سره سره چې کله د ډندرایټس نه میسج راغی سیل باډي څه راغی سیل باډي راغی د سیل باډي نمبر ارایز شوی دی اگزان وستان میسج به سیل باډي واخلي اگزان به دی واخلي د سیل به واخلي د سیل باډي نه به واخلي و دا سیل باډي نه د سیل باډي دا سوري دا اگزان خو موږ سره یو لانګ ټرمینل یو لانګ چین دلته موږ سره دا میسج راشي دلته دا اگزان ټرمینل دا څه د راشي اگزان ټرمینل دا اوس د اگزان ټرمینل سره دلته په اند کې دا خو اند پارت دی کنه دلته د سره بل نیورون اٹیچ د نیورون بل ډندرایټس د سره اٹیچ نو دین د میس ډندرایټس واخلي بیا د ډندرایټس نه واپس سیل باډي واخلي او سیل باډي نه اگزان او بیا بل نیورون اگزان ټرمینل ته منځ راشي دغه شان نو سره نیورون چې کوم دی ور سره په یو لانګ چین کې یو لانګ چین کې چې کوم دی هغه ور سره اٹیچ ان خطر دی ور سره دغه شان میس چې کوم دی نیورون چې کوم دی ان د فارم اف نرو امپلس د یو باډي پارت نه بل باډي پارت صحیح شو کنه مطلب ډندرایټس ریسیو کوي ډندرایټس ورکی سیل باډي لا سیل باډي چې کوم دی دا غینه واخلي مطلب اگزان له ورکی او اگزان بیا مطلب اگزان ټرمینل ته راشي او د اگزان ټرمینل سره د بل نیورون چې کوم دی هغه ډندرایټس چې کوم دی هغه سره نو په داسې شکل کې چې کوم دی زموږ سره په داسې شکل کې زموږ سره د امین شي دا زموږ سره د یو باډي پارت نه لاړ شي بل باډي او دلته ځان سره یا ساده زموږ سره دا اگزان دی دا اگزان دا زموږ سره په یو وایټ شیټ باندې چې کوم دی هغه سیل کور او هغه ته موږ وایو مایلین شیټ ته وایو څه ته وایو مایلین شیټ ته وایو دغه شان دا اگزان چې کوم دی کنده زموږ سره په سزا کې بروکن دی تاسو دې کړه موږ دلته بروکن دی دلته مطلب دلته کټ شو تاسو مات شو هغه ته موږ وایو رول اف پریمیر وته موږ یو ته نور هم تاسو ولې شي رول اف پریمیر هم تاسو ولې اوس زموږ سره چې کوم زموږ سره دا یو مطلب دا نوډ نه دی دا مطلب د دوه نوډ په منځ کې زموږ سره کوم ډیسټنس دی هغه ته موږ وایو شوانس نو څه ته وایو شوانس ته وایو کې دا زموږ سره چې کوم دی زموږ سره دوه نوډ دي د دې په منځ کې کوم زموږ سره کوم ډیسټنس دی کوم فاصله ده هغه ته موږ وایو شوانس صحیح شو لګا اوس ګوره زموږ سره یو مایلینیټډ شیټ چې کوم زموږ سره د هغې نه د اگزان نه چې کوم مایلین شیټ هغه کور ایو زموږ سره نان مایلینیټډ شیټ چې کوم زموږ سره اگزان نه چې کوم مایلین شیټ هغه سوي نوي کور مطلب هغه دی نوي تا اوس زموږ سره د ډندرایټس د زموږ سره نان مایلینیټډ شیټ ځکه د دې سره د ګیټ جاته زموږ سره مایلین شیټ چې کوم دی هغه زموږ سره نشته دا سره یا سره اوس دا میسج چې کوم ځای کنه دا امپلس د دې چې کوم دا ویلاسټي د کوم دا سپیډ دی دا په څه باندې ډیپند مین پوینټ دا سره یا ساده څه شو کنه چې کوم دا سپیډ دی ویلاسټي دا زموږ سره د نرو امپل دا په څه باندې ډیپند دی باندې د اگزام چې کوم زموږ سره دا ډایمیټر دی څه شي ډایمیټر دی د دې په لینث باندې او بل ډیپند کیږي دا زموږ سره مایلینیټډ دی که نان مایلینیټډ په دې باندې ډیپند دی اوس چې په ایگزامپل زموږ سره دا اگزام چې کوم دی کنه دا مایلینیټډ دی صحیح شو کنه دا د دې چې کوم زموږ سره دا سپیډ دی دا زموږ سره ګریټر دی اس کمپیر ټو هغه نیورون چې هغه زموږ سره دا اگزام چې کوم دی هغه زموږ سره نان مایلینیټډ مطلب چې کوم مایلینیټډ دی هغه سپیډ به ګریټر وي ویلاسټي به ګریټر وي چې کوم زموږ سره نان مایلینیټډ دی هغه سپیډ به سوي هغه زموږ سره کم
صحیح شو لګنه دا ما بل لیکل چې زموږ سره د dendrites څه کار دی دا د ما لیکل چې receive information from receptor and carry it towards cell body و دا زموږ سره چې کوم د dendrites دی کنه دا زموږ سره د انفارمیشن د ریسپټر نه اخلي او وړي چېرته سیل باډي ته څنګه په سټارټ کې ما وویل صحیح شوله که نه اوس سیل باډي څه کار دی دا به د انفارمیشن ریسیو کړي د ډینډرایټس نه او وربه یې کړي چاله اکزان نه اوس اکزان نه د همیش راشي اکزان ټرمینل ته او د اکزان ټرمینل سره اټیچ وي د بل نیورون ډینډرایټس هغې ته ووایي صحیح شوله که نه نو دا زموږ سره د نیورون لیکچر باندې کې موږ نیورون ډسکس کوو چې نیورون څه ته وایي د هغې فنکشن څه دي بیا د هغې سټرکچر د هغې درې پارټ دي بیا موږ ډسکس چې سیل باډي څه ته وایي او ډینډرایټس څه ته وایي بیا اکزان ډسکس کړو اکزان کې زموږ سره چې کوم مایلینیشن دي کوم زموږ سره شوان سیل دی کوم رول آف پریمیئر دا مو ډسکس کړو اور په لاس کې چې کوم دي موږ وایي چې مطلب دا مخکې زموږ سره څنګه ځي نو امید کوم تاسو په دې لیکچر باندې پوه شئ